الم تر آیت غور نه دی کړی الی الذی هغه کس ته حاج ابراهیم چې جګړه کوله د ابراهیم علیه السلام سره فی ربه په باره د رب د کې ان آتاه الله د دې وجې نه چې ورکړی و د الله تعالی الملک بادشاهي اذ قال ابراهیم کله چې فرمایل حضرت ابراهیم ربی الذی رب زما هغه ذات د یحیی چې را ژوندي کول کوي و یمیت او مړه کول کوي قال ویل دې کس د نمرود انا احیی زه را ژوندي کول کوم او امیت او مړه کول کوم قال فرمایل ابراهیم علیه السلام فإن الله پس یقینا الله تعالی یأتی بالشمس راولی د انور من المشرق د مشرق د طرفنا فأتی نراولت بها دی لرا من المغرب د مغرب د طرفنا فبهت الذی پس حیران کړی شو الذی هغه کس کفر چې هغه کفر کړی والله الله تعالی لا یهدی القوم الظالمین توفیق د هدایت نور کوي قوم ته چې هغه ظالمان دي او کلذی او یا پشانت دا کس مر چې تیریدو علا قریه په یو کلی باندې وهي خاویه په داسې حال کې چې هغه راغورځېدونکي او رانسکورېدونکي او علا روشها په چتونو خپلو باندې کله هغه راپرېوتونکي او په خپلو چتونو باندې دیوالونو ته یو سرته او بل سرته وغورځېده او چت یې په ځمکه راوغورځېد قال نو فرمایل دغه کس حضرت عزیر انا یحیی هذه الله څنګه به راژوندي کي دې کلیواله الله تعالی بعد موتها پس د مرګ د دې کلینا یا پس د مرګ د دې کلیوالو نه فاماته الله پس وفات کو الله تعالی مړ وساتو دلره الله تعالی مئة عام سل کاله ثم بعثه بیا یې راپورته کړلو قال نو فرمایل الله تعالی کم لبست څومره وخت تیر کړی دی قال فرمایل هغه لبست یوما ما یو ورځ تیره کړې ده او بعض یومین یا څه حصه د یوې ورځې قال فرمایل الله تعالی بل لبست بلکې تا تیر کړي دي مئة عام سل کاله فانظر پس وګوره الی طعامک خپل خوراک ته و شرابک او خپل سکاک ته دی اوبو ته دی لم یتسنه چې نه دی خراب شوي وانظر او ګوره الی حمارک خپل خرته ولنجعلک آیة للناس او دې لپاره چې وګرځو موږ تعالی آیة النخل للناس دپاره د خلکو وانظر او ګوره الی العظام اډوکو د دې خرته کیف ننشزها څرنګه حرکت ورکو موږ هغې لره څرنګه خوځوو موږ هغې لره ثم نکسوها بیا اغوندو هغې ته لحمن غوښه فلما تبین له پس هر کله چې ښه ښکاره شوله دا خبره هغه ته قال نو ویل هغه اعلمو پوهېږم زه ان الله چې یقینا الله تعالی علی کل شیء قدیر په هر یو شي باندې قدرت واله دی واذ قال ابراهیم او یاد کا وخت کله چې فرمایل حضرت ابراهیم رب رب زما ارنی راوخې او ما ته کیف تحیی الموتى څرنګه را ژوندي کې ته مړي قالو فرمایل الله تعالی اولم تؤمن او آیت یقین نه کې قالو فرمایل ابراهیم علیه السلام بلا ولنه یقین حکم خو ولکن لیطمئن لیکن د دې لپاره چې خوشحاله شي مضبوط شي لیطمئن چې مطمئن شي خوشحاله شي یا لیطمئن چې مضبوط شي قلبي زړه زما قالو فرمایل الله تعالی فخذ پس راونیسه اربعه من الطیر څلور د مرغانو نه فصرهن پس عادت کاغې لره الیک خپل ځان ته ثم جعل بیا وګرځوه علی کل بیا ټوکړې کنو بیا ثم جعل بیا کېدوه علی کل جبل په هر یو غره باندې منهن د دغو نه جزءا څه ټوکړه څه حصه ثم دعوهن بیا آواز وکړه دې ته راوبله دی ځان ته یأتینک راځي به دی تا ته ساین په منډه باندې وعلم او پوه شه ان الله چې یقینا الله تعالی عزیز غالب دی حکیم حکمت مثل الذین مثال دا کسان ينفقون چې خرج کوي اموالهم مالونه خپل فی سبیل الله په لاره د الله تعالی کې کمثل حبة په شان د هغې دانې دی انبتت چې را زرغونکي 7 سنابله ووږي فی کل سنبلة په هر یو وږي کې 100 حبة سل دانې والله الله تعالی یضاعف دوچنکی لمن یشاء چاله چې وغواړي والله الله تعالی واسع علیم پر آخره وستون کې دی پوهه ذات دی الذین هغه کسان ينفقون چې خرج کوي اموالهم مالونه خپل فی سبیل الله په لاره د الله تعالی کې ثم لا یتبعون بیا نه ورپسې کوي ما په هغه څه پسې انفقو چې خرج کړي دي څه نه ورپسې کوي منن ځباتنه ولا اذن او نه څه ضرر نه څه تکلیف لهم اجرهم نو د دوی دپاره به اجر د دوی عند ربهم په نزد رب د دوی باندې ولا خوف او نه به یې سیر علیهم په دوی باندې ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن کیږي قول معروف وینا ښه ومغفرة او بخښنه خیر ډېر غوره ده من صدقة د هغې صدقې نه یتبعها چې ورپسې شي په هغې پسې اذن
څه تکلیف. والله الله تعالی غنی بے پروا دی حلیم صبرناک دی. یا ایها الذین آمنو ای هغه کسانو چې ایمان راوړی دی لا تبطلوا مه بربادوئ صدقاتکم صدقې خپلې خیراتونه خپل بالمن پس باطلو سره والاذی او په تکلیف ورکولو سره کالذي په شان ته هغه کس ينفقو چې خرج کوي ماله مال خپل رعاء الناس دپاره د ښودلو د خلکو ولا یؤمنو ایمان نه راوړي بالله په الله تعالی باندې والیوم الاخر په ورځې وروستنۍ باندې فمثله پس مثال د ده کمثل صفوان په شان ته د هغه اوارې ګټې دی علیه ترابون چې په هغې باندې خاوري فاصابه پس ورسیږي هغې ته وابلون شیبهدار باران فترکه نو پرېږدي هغې لره صلدن خالی لا یقدرون قدرت نه لري علی شین په هیڅ یو شي باندې لا یقدرون طاقت بنه لري دی علی شین په هیڅ یو شي باندې مما دغه څه نه کسبو چې دی کړي دي والله الله تعالی لا یهدي القوم الکافرین توفیق د هدایت نه ورکوي یا قوم ته چې هغوی کافري ومثل الذین او مثال دغه کسانو ينفقون چې خرج کوي اموالهم مالونه خپل ابتغاء مرضات الله دپاره د لټولو د رضامندتیا د الله تعالی وتثبیتا من انفسهم او دپاره د مضبوطولو د ځانونو خپلو کمثل جنت په شانته د هغه باغ دی بربوتن چې په اوچت ځای باندې اصابها چې ورسیږي هغې ته وابلون شیبهدار باران فآتت نو ورکوي دغه باغ اکلها میوې خپلې ضعفین دوچنده فإن لم یصبها پس که چرته ونه رسیږي هغې ته وابلون شیبهدار باران فطلن پس کافی هغې دپاره نری باران لږ باران والله الله تعالی بما په هغه څه باندې تعملونه چې کوئ تاسو بصیر لیدونکی دی آیا ودو آیا غواړي احدکم یو تن ستاسو نه ان تکونه دا خبر چې شي له د هغه دپاره جنتون یو باغ من نخیل د کجورونه و عنابن او د انګورونه تجري چې بهیږي من تحتها الانهار لاندې د ونو د هغې نه ولې نهرونه له چې د ده دپاره یې فیها په هغې کې من کل ثمرات د هر قسمه میوونه و اصابه الکبر او رسېدلی دې سړي ته بوډاوالی وله ذریة او وي د ده دپاره اولاد ضعفاء کمزوری فاصابها نو ورسیږي هغې ته اعصار فاصابها پس ورسیږي دغه باغ ته اعصار تیزه سیلی فیه نارون چې په هغې کې اوري فاحترقت پس وسوځېږي دغه باغ کذلکه دغه رنګې یبین الله واضحه بیانوي الله تعالی لکم تاسو ته الآیات آیتونه لعلکم د دې دپاره چې تاسو تتفکرون سوچ او فکر وکئ ایها الذین آمنو ای مومنانو انفقو خرج کئ تاسو من طیبات ما د پاکو هغه شیونو نه کسبتم چې ګټلی دي تاسو و مما او د هغه څه نه اخرجنا چې رایستلی دي موږ لکم ستاسو دپاره من الارض د ځمکې نه ولا تیمموا الخبیثه او تاسو قصد مه کوئ د پلیت مال منه د دې نه تنفقونه چې خرج کوئ تاسو ولستم په داسې حال کې چې نه وئ تاسو بآخذیه اخستونکي هغې لره الا ان تغمزو مګر دا چې تاسو سترګې پټې کوئ فیه په هغې کې وعلمو او پوه شئ ان الله چې یقینا الله تعالی غني بې پروا دی حمید ستایله شوی ذات دی الشیطان شیطان یعیدکم الفقر ایرئ تاسو لره د غریبۍ نه ویأمرکم او حکم کوي تاسو ته بالفحشاء د بخل والله الله تعالی یعیدکم وعده کوي ستاسو مغفرتا د بخنې منه د خپل طرف نه و فضلا او د فضل والله الله تعالی واسع علیم پراخي راوستونکی دی پویه ذات دی یؤتي الحکمت ورکوي الله تعالی پویه د دین من یشاء چاته چې وغواړي ومن یؤت الحکمت هغه څوک چې ورکړی شو هغه ته پویه د دین فقد اوتي خیرا کثیرا پس خامخا ورکړی شو هغه ته خیر ډیر وما یذکرو او نصیحت نه حاصلی الا اولو الالباب مگر د خالصو عقلونو والا وما انفقتم او هغه چې خرج کوئ تاسو من نفقتن د څه خرچې نه او نظرتم یا منښته کوئ من نظرین د څه منښتې نه فان الله پس یقینا الله تعالی یعلمه پوهیږي په هغې باندې وما للظالمین او نشته دی دپاره د ظالمانو من انصار څوک مددګاران ان تبدو الصدقات که چرته ښکاره کوئ تاسو صدقې فنعما هي
پس ډېرې ښې دي دا وان تخفوها او که چېرته پټوئ تاسو دې لره وتؤتوها الفقراء او ورکوئ تاسو دې لره غریبانانو ته فهو خیر لکم پس دا ډېر غوره دي ستاسو دپاره ویکفر عنکم او لرې به کړي ستاسو نه الله تعالی من سیئاتکم د ګناهونو ستاسو نه والله الله تعالی بما په هغه څه باندې تعملونه چې کوئ تاسو خبیر خبردار دی لیس علیک نشته دی پیغمبره په تا باندې هداهم سمول د دی په سمه لار باندې روانول د دی ولکن الله لیکن الله تعالی یهدي هدایت کوي من یشاء چاته چې غواړي وما تنفقوا هغه چې خرج کوئ تاسو من خیر د څه مال نه فلانفسکم پس دا د پاره د فایدې د نفسونو ستاسو دي وما تنفقون او تاسو نه خرج کوئ الا ابتغاء وجه الله مگر د پاره د لټولو د رضامندیا د الله تعالی وما تنفقوا او هغه چې خرج کوئ تاسو من خیر د څه مال نه یوفى الیکم پوره بدله بدر کړی شي تاسو ته د هغې وانتم او په تاسو باندې لا تظلمون ظلم به ونه کړی شي للفقراء الذین د پاره د غریبانانو یعنی دا صدقې او د خیراتونه د پاره د غریبانانو هغه کسانو دي احصرو چې بند کړی شوي دي فی سبیل الله په لاره د الله تعالی کې لا یستطیعون چې طاقت نه لري ضربن د سفر کولو فی الارض په ځمکه کې یحسبهم الجاهل ګمان کوي په هغه باندې ناخبره سړی اغنیا د مالدارانو من التعفف د وجې د نه سوال کولو نه تعرفهم پیژنې به ته دی لره بسیماهم په نښو د دی باندې لا یسألون الناس سوال به نه کوي د خلکو نه دی الحافا په وازه خوله باندې وما تنفقوا هغه چې لګوئ تاسو من خیر د سمال نه فإن الله پس یقینا الله تعالی به په هغې باندې علیم الذین هغه کسان ينفقون چې خرج کوي اموالهم مالونه خپل باللیل د شپې والنهار او د ورځې سرا په پټه باندې وعلانیتا او په ښکاره باندې فلهم پس د دوی دپاره اجرهم اجر د دی عند ربهم په نزد رب د دی ولا خوف او نه به ویره علیهم په دوی باندې ولا هم یحزنون نه به دوی غمجن کیږي الذین هغه کسان یاکلون چې خوري الربا سود لا یقومون نه به ودرېږي دی الا د قیامت پر ورځ باندې د قبرونو نه الا مگر کما یقوم الذی لکه څنګه چې ودرېږي پاسیږي هغه کس یتخبطه الشیطان چې ګډوډ کړی هغه لره شیطان من المس د وجې د رسېدو نه ذلک دا بانهم په سبب د دې چې یقینا دوی قالو ویلو انما البیع یقینا خرڅول مثل الربا په شانته د سود دي وحل الله البیع او حلال کړی د الله تعالی او حلال کړی د الله تعالی واحل الله البيع او حلال کړی د الله تعالی البيع خرڅول وحرم الربا او حرام کړی د سود فمن جاءه پس هغه څوک چې راغلی هغه ته موعظة نصیحت من ربی د طرفه د رب ددنه فانتهى پس منع شو ده فله پس د ده دپاره به وي ما هغه څه سلفه چې مخکې تیر شوي دي وامره الی الله او فیصله د دی حواله د الله تعالی ته ومن عاد او هغه څوک چې واپس شو د سود ته فاولئک پس دغه کسان اصحاب النار اور والدي هم فيها خالدون دی به په دې کې همیشه یمحق الله الربا بربادی الله تعالی مال د سود ويربي الصدقات او زیتی مال د صدقو والله الله تعالی لا يحب من نساتی کل کفار اثیم د هر غټ نا شکر اثیم ګناهګار سره یا د هر غټ کافر سره چې هغه حلالون کې د سودی ګناهګاری ان الذين امنوا یقینا کسان چې ایمان راوړي او عملوا الصالحات او عملونه کوي په طریقه نبی صلی الله علیه وسلم باندې واقاموا الصلاه او پابندي کوي د مانځه او اتوا الزکات او کوي زکات لهم اجرهم د دیو د پاره به اجر د دی عند ربهم پنځ د رب د دوی ولا خوف نه به عليهم په دیو باندې ولا هم يحزنون او نه به غمجن کیږي یا ایها الذين امنوا ایمان ولو اتقوا الله ویریږي د الله تعالی نه وذروا او پرېږدي تاسو ما هغه معامله بقیه چې باقی پاتې من الربا د سودنا ان کنتم مؤمنین که چرته تاسو مؤمنان وي فإن لم تفعلوا پس که چرته تاسو دا کار ونه کو سودم پرې نه خودو فاذنوا نو خبر شي تاسو به حرب من الله د الله تعالی په جنگ باندې او رسوله او د پیغمبر د الله تعالی په جنگ باندې او د پیغمبر داغه په جنگ و ان توبتم او که چرته تاسو توبه وستا فلکم پس تاسو د پاره به رؤوس اموالکم سرونه د مالونو تاسو یعنی اصل مال چې تاسو په سود باندې ورکړی دی بس هغه به واپس اخلي او دا غي سره به زیاتی سود به نه لا تظلمون ظلم بنه کوي تاسو ولا تظلمون ظلم بنه شي کېدل په تاسو باندې و ان کان او که چرته دغه سړی دغه سود والا ذو عسرت خاوند غریبی یعنی د غریبی والی
فنظرة پس انتظار کول دی الی میسرة تر مالداری پوری، وان تصدقوا او دا چې صدقه وکړئ تاسو خیر لکم ډیر غوره دي ستاسو دپاره. سود متفرید او اصل مال متفرید، زیتی ګټه او اصل مال. ان کنتم تعلمون که چېرته تاسو پوهیږئ. واتقوا ویریږئ تاسو یوما دا ورځې نه ترجعون چې واپس بکړی شي تاسو فیه پاغې کې الی الله الله تعالی ته، ثم توفا بیا پوره پوره به ورکړی شي کل نفس هر یو نفس ته ما هغه څه کسبت چې کړي، وهم لا یظلمون او په دې باندې به ظلم ونه کړی شي. یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې ایمان یې راوړی دی، اذا تداینتم کله چې تاسو معامله کوئ بدین په قرض سره الی اجل مسمن د یوې نیټې مقررې پورې، فاکتبوه پس ولیکئ تاسو هغې لره، ولیکتب بینکم او پکار ده چې ولیکي په منځ تاسو کې کاتبون یو لیکونکی بالعدل په انصاف سره، ولا یأبا انکار دې نه کوي کاتبون لیکونکی ان یکتب د لیکلو نه کما علمه الله لکه څرنګه چې ښودنه کړې ده هغه ته الله تعالی، فلیکتب پس ودې لیکي هغه، ولیملل الذي او بیان دی وکي هغه کس علیه الحق چې په هغه باندې دی حق، ولیتق الله ودېرېږي د الله تعالی نه ربه چې رب د دی، ولا یبخس او نه دی کمی منه د دې حق نه شیئا څه شی. فإن کان الذي پس که شرطه و هغه کس علیه الحق چې په هغه باندې حق دی، سفیها بوقوفا او ضعیفا یا کمزوری، او لا یستطیع یا طاقت نه لري ان یمل د بیان کولو هو دغه، فلیملل پس بیان دی وکي ولیه نائب داغه بالعدل په انصاف سره. واستشهدوا او گواهان ونیسئ تاسو شهیدین دو گواهان من رجالکم د سړو ستاسو نه، فإن لم یکونا پس که چرته نه رجلین دو سړي فرجل پس یو سړی کافی دی، و امراتان یو دو زنانه، مما دغه چانه ترزونه چې تاسو یې غوره کوئ، من الشهداء د گواهانو نه، ان تضل احداهما دا چې تضل خطا بشي احداهما یو د دې دواړو نه، فتذکره پس وریاده بکي احداهما یو د دې دواړو نه الاخرى بلتا، ولا یأبا الشهداء او انکار دې نه کوي گواهان اذا ما دعو کله چې راوبللی شي دی گواهۍ ته، یعنې د گواهۍ نه دې انکار نه کوي. ولا تسأموا او مستړي کېږي تاسو ان تکتبوه د لیکلو د دې معاملې نه، صغیرا که وړه معاملۍ او کبیرن او که لویه معاملۍ، الی اجله تر نیټې پورې. ذالکم دا طریقه ستاسو اقسطو ډېره د انصاف واله ده عند الله د الله تعالی په نسبت باندې، واقومو او ډېره ودرونکې ده لشهادت ګواهۍ لره، وادنا او ډېره نږدې ده الله ترتابو دا چې تاسو به شک ونه کوئ، الا ان تکونه مگر دا چې تجارتن سوداګري حاضرتن لاس په لاس باندې، تدیرونها په داسې حال کې تدیرونها چې اړوئ راړوئ تاسو هغې لره بینکم په خپل منځ کې، فلیس علیکم پس نشته دی په تاسو باندې جناح څه ګناه الله تکتبوها دا چې ونه لیکئ تاسو هغې لره، په دې خبره کې ګناه نشته. واشهدوا او گواهان ونیسئ اذا تبایعتم کله چې تاسو اخستل خرڅول کوئ، ولا یضار او ضرر دی نه ورکړی کېږي کاتب لیکون کتا ولا شهید او نه گواتا، و ان تفعلوا که چرې وکړو تاسو دا کار، فانه پس یقینا دا فسوق نافرمانی ده بکم په تاسو باندې ګناه ده په تاسو باندې، واتقوا الله ویرګئ د الله تعالی نه، ویعلمکم الله او ښایي تاسو ته الله تعالی علم درکوي تاسو ته الله تعالی پوهه درکوي تاسو ته الله تعالی، والله الله تعالی بكل شیء علیم په هر یو شي باندې دی پوهه. وان کنتم او که چرته یې تاسو علی سفرین په سفر باندې، ولم تجدو او بیا نه موندلو تاسو کاتبا لیکونکی، فرحان پس کافی ده گاڼه مقبوضتون قبضه کړی شوی، فین امن بعضکم پس که چرته امانتدار وګرځو بعضکم بعض استاسو بعضن نور لرا، فلیؤدي الذی اؤتمن پس وردی کی هغه کس او تمینه چې امانتدار جوړ کړی شوی دی امانته امانت خپل، ولیتق الله او ودیریږي د الله تعالی نه ربه چې رب د دی، ولا تکتموا الشهاده او مپټوئ تاسو گواهی لره، ومن یکتمها هغه څوک چې پټ کړه دا گواهی، فانه پس یقینا دغه کس آثم قلبه ګناهګار دی زړه د، والله الله تعالی بما پاس باندې تعملون چې کوي تاسو علیم پوهه. لله خاص د الله تعالی د پاره دی ما هغه څه فی السماوات چې په اسمانونو کې دي، و ما هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دي، و ان تبدوا او که چېرته ښکاره کوئ تاسو ما هغه څه فی انفسکم چې په زړونو ستاسو کې دي، او تخفوا یا پټوئ هغې لره، یحاسبکم حساب به وکړي ستاسو سره به په هغې باندې الله تعالی،
فیغفروا پس بخنه کوي لمن یشاء پس بخنه کوي الله تعالی لمن یشاء چاته چې غواړي او يعذبو او سزا ور کوي من یشاء عذاب ور کوي من یشاء چاته چې غواړي والله والله تعالی علی کل شیء قدیر پر یو شی باندې قدرت والده آمن الرسول ایمان لري پیغمبر بما پاغه سبانی انزل چر علی گله شوی دی له هغه ته من ربه د طرف د رب داغنه والمؤمنون او مؤمنان هم ایمان لري کل آمن هر یو د دینه ایمان راوړي بالله په الله تعالی باندې او ملائکته او په فرشتو د الله تعالی باندې او کتب او په کتابونو د الله تعالی باندې او رسول او په پیغمبرانو د الله تعالی باندې او دی وای لا نفرقو منګ جدای نه راولو بین احد منهم فمنز د هیڅ یو تن کی من رسوله د پیغمبرانو د الله تعالی نه چې یو منو بل نه منو دسینه کو وقالوا وایدی سمعنا واوردل منګه خبره حکم واطعنا او تابعداري کو منګه غفرانک یا الله غواړو منګه بخنستانه ربنا ای رب زمنګه ویلیک المصیر او خاص ته واپس ده لا یکلف الله زموار نه جوړي الله تعالی نفسن هیڅ یو نفس الا وسعها مگر پاندازه طاقت داغه لها دغه نفس د پاره ما هغه سری یعنی ثواب د هغه نیکو عملونو د کسب چې کړي دي نفس وعليها او په دې نفس باندې مکتسبت سزا د هغه عملونو د چې د کړي دا یعنی ګناه د هغه عملونو سزا د هغه عملونو چې د کړي ربنا ای رب زمنګا لا تواخرنا منی سمنګا نسینا کچر تپریک دومنګا نیک عمل او اخطانا یا منګ ګناه وکو ربنا ای رب زمنګا ولا تحمل او مبارک علینا په منګ باندې اسرن درون بوج کما حملته لك څنګه چې تا بار کړه وعلى الذين پاک کسانو باندې من قبلنا چې زمنګ نه مخکیو ربنا ای رب زمنګا ولا تحملنا او مبارک په منګ باندې ما هغه څه لا طاقت لنا هغه چې طاقت نشته چې هغه لا طاقت چې نشته طاقت لنا زمنګ د پاره به داغه واعف عنا او معفو کوم ته واغفر لنا او بخنه وکالنا منغتا ورحمنا او رحم وکته په منګ باندې انت مولانا یا الله ته مولای زمنګا یعنی ته مددگار زمنګا فانصرنا پس مدد وک زمنګا علی القوم الکافرین په خلاف دا قوم چې هغه کافر دي